अस्सलाम वालेकुम, आई एम मोहम्मद माज एंड टुडे आवर टॉपिक इज सिंपल पेंडुलम। सिंपल पेंडुलम इज द एग्जांपल ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन। सिंपल हार्मोनिक मोशन इज अ टाइप ऑफ ऑसिलेटरी मोशन इन विच एक्सेलरेशन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट बट ऑलवेज डायरेक्टेड टूवर्ड द मेन पोजिशन। टुडे वी विल स्टडी अबाउट द सिंपल पेंडुलम। So simple pendulum is an idealized model. Consider a body of mass m connected to an inextensible string which is connected to a fixed support such arrangement is called simple pendulum. Simple pendulum munga satavayu. Simple pendulum sade zang sarayo ideal model de. Ideal model mung de sadavujinalu. Kalachi munga de sahabarako. Physics kiya aam tor basically student aksar da der ziyat tapos ke chi munga द आइडियल मुंगा वोली आलू द रियल वोली ना आलू नो आइडियल मुंगा द दे दो जिन आलू ची जंग सरा द प्रॉब्लम सर शी द जंग सरा सिंपल शी कल शी द रियल लाइफ खबर का उन्हों पे ओ प्रॉब्लम की बिया बल राजी बल प्रॉब्लम की बल राजी लका सिंपल पेंडुलम को मुंगा दल तक द आइडियल खबर ना का उन्हों बिया पे जंग सरा डैम्पिंग इन्वॉल्व की गी द गे दो जिन द प्रॉब्लम जंग सरा या द कम मॉडल ची मुंगा सको एक्सप्लेन का द उल्टा जंग सरा सकी गी सेवा कॉम्प्लिकेट की गी داغی دو جنا مونگا دا ساخلو یو ایڈیالائز ماڈل الو چی پایی کی مونگا سواخلو یو فوائنڈ ماس واخلو دا فوائنڈ ماس چی دے دا مونگا ستا کنیکٹ کو یو سٹرنگ تا کنیکٹ کو اگا سٹرنگ سی زنگ سرا ان ایکسٹنزیولی اگا سٹرنگ چی دا سی زنگ سرا ویٹ لیسی او دا کنیکٹ دے ستا فکس سپورٹ تا اس دل تا کی مونگا دا فوائنڈ ماس ولی اخلو یا فوائنڈ ماس ستا وائی نو فوائنڈ ماس مونگا ستا وایو ہر آغا ماس دو باڑی دی چی سوچل کی گی دا ایپ منس کے ڈیسٹنس آف سپریشن سے وائی دا سنا دا غی دا ریڈی اسنا دا قطع مونگا سوا یو فوائنڈ ماس ورطا وایو ندل تا کی مونگا سوا آغستو یو فوائنڈ ماس مونگا واغستو آغا کنیکٹ دے ستا یو سٹرنگ تا کنیکٹ دے خودی سے سٹرنگ چی آغستو دے زنگ سرا ان ایکسٹنسیبل دے او ویٹ لیس دے او دا سٹرنگ چی دے دا کنیکٹ دے ستا فکسٹ سپورٹ تا کنیکٹ دے واس چی و دے باندی مونگا سو لگو فورس او لگو دا سا ڈیسٹنس کور کی پورس بھی مونگا او لگو دل دا کسو شی ورگ ڈنو شی سو شی دا زی کی ورگ ڈنو شی اس سمر فورس چی مونگا لگو لے دے آغا پورس پا دی کسا کی گی سٹور کی گی پا دے پوائنڈ باندی چی پا دی کسو مرا فورس دے تونگا سو آئیو رے سٹورنگ فورس وارتا آئیو واس دل دا کی دے باڈی دا ویٹ پا ڈاؤن ورل ڈائریکشن کی فورس لگئی نو مونگا سو کو دا سو کو سپلیٹ کو ستا فارٹ تا واس زنگ سر سر آگلی دا دل تا کی انگل لاغل دا تیٹا واس انگل دا چکم سائیڈ مخا مخ یا غیتا مونگا سو آئیو فرفینڈیکولر وارتا وایو دا دے باڈی دا ویٹ چی دے دا ستے زنگ سر ایم جی دے ہمیشہ دا پارا مونگا وی چی سائن تیٹا برابری دا سا دا پرفینڈیکولر ڈیوائیڈ بائی ہائی فارٹی نیوس نو دا فارٹ دا بزنگ سر برابر شی دا سا دا ایم جی سائن تیٹا دا زنگ سر آگا کمیو فارٹ تے پرفینڈیکولر فارٹ تے آو دا بیس تا پارا مونگوائیو چی زنگ سر کاس تیٹا برابری دا بیس ور ہائی فارٹی نیو سنو دا با زنگ سر برابر شی دا ایم جی کاس تیٹا مطلب پا دے پوائنٹ وان دی ہونگ دا ویٹ سکو ریزال کو ستا کمپوننٹ تا واس زنگ سر ٹینشن اینا سٹرنگ چی دے دا پا اف وال ڈائریکشن کی دا ایم جی سائن تیٹا پا ڈاؤن وال ڈائریکشن کی دا نو دا دوان دیو بل ایپیکٹ سکے کینسل کئے دے چی دے مین پوزیشن ترازی دے ایکویلیبریم پوزیشن تا دا
باڈی دا ماس چې کله راځي دا ریسٹورینګ فورس د وجې نه دا د څه د وجې نه راځي دا د ایم جی ساین تیټا د وجې نه راځي دا یو فارټ چې دی دا څه دی ریسپانسیبل دی چې دا پارټیکل چرته راولي دی مین پوزیشن ته راولي او دا ایم جی کاس تیټا چې دی دا د ټینشن سره څه کیږي کینسل کیږي دغه شانتی مو وایو چې یو باڈی د ماس ایم دی دا مونږ سکو ډسپلیس کو فورس به مونږ ولګو د مین پوزیشن نه دی لاړو ایکستریم پوزیشن ته دلته کې دی ویټ په ډاون ورډ ډایرکشن کې دا مونږ سکو ریزال کو کمپوننت ته یو کمپوننت زنګ سره ایم جی ساين تیټا دی بل زنګ سره ایم جی کاس تیټا دی ایم جی کاس تیټا او ټینشن نه سترنګ ډاون دی او بل افیکټ سکه کینسل کوي دی ایم جی ساين تیټا د وږي نه دی صورت راځي دی مین پوزیشن ترازی په مین پوزیشن باندې دا نست اف کیږي د صد وجی نه دا نست اف کیږي د انرشیا د وجی نه دی نست اف کیږي د چر ترازی انادر ایکستریم پوزیشن ترازی دا شان په دې وخت کې بیا به د صحیح ریسټورینګ فورس دا غي د وجی نه مین پوزیشن ته زی بیا ایکستریم پوزیشن ته او په دې طریقه باندې سکه سیمپل هارمونیک موشن کوي اوس مونږ وایي چې ټینشن نه سترنګ او ایم جی کاس تھیٹا دا دوانا دے او والے افیکٹ سکے کینسل کئی او دی چکلا سکے دے مین پوزیشن ترازی دا دا سدہ وجی نرازی دا ایم جی سائن تھیٹا دا وجی نا دے سچل کی گئی دے واپس رازی دا نیوٹن ترڈ لا مطابق چپا دے باندی مونگا سونا فورس افلائی کڑے او نو دمرا فورس پا دی کسا دے ریسٹور دے مطلب زنگ سرا سمرا فورس افلائیٹ شوئے ہو دومره فورس په دې کې څه شو ریسٹور شو خو دواړه یو بل ته پسې کې دي په اپوزیټ ډایرکشن کې دي دې ته مونږ څه وایو ایکویشن نمبر 2 ورته مونږ وایو اوس مونږ څه وایو په دې باندې څومره فورس افلای شوې ده د نیوټن سیکنډ لا مطابق فورس برابر ای اف از ایکوال ټو ایم اے او دغه شانتی ریسٹورینګ فورس چې دی هغه د څه برابر دی د ایم جی ساین تیټا برابر دی دا زنګ سره ایکویشن اے شو دا زنګ سره ایکویشن بی شو دا به ایکویشن نمبر 2 کې سکے فوټ کې فوټ ایکویشن اے اینڈ بی ان ایکویشن 2 ایم اے از ایکوال ٹو ماینس ایم جی ساین تیټا دل دکی ایم ہو رائٹ سائٹ تا دے ہم لیفٹ سائٹ تا دے دا دوان دے اوبل سر کینسل کی گی نو اے زنگ سر برابر شو دا مینس جی سائن تیٹا واس واپس مونگا سل رازو دے ڈائیگرام لرازو دا زنگ سر سو انگلو دا دے سا دے لینت دے زنگ سر دا سٹرنگ او دمر پکی مونگا سکڑے ہو ایکسٹینشن نا واس دے دے مین پوزیشن نا دے ایکسٹریم پوری او بیا اگین مونږ وایو چې ساين تیټا برابرې د پرپنډیکولر ډیوایډډ بای های هایپوتنیوز او ساين تیټا زنګ سره برابر دی د ساده پرپنډیکولر پرپنډیکولر سدې زنګ سره دلته کې په دې یو ډایګرام کې ایکس دی او های هایپوتنیوز زنګ سره ال دی په ایکویشن نمبر 3 کې به مونږ د ساين تیټا د ویلیو فوټ کو نو ای زنګ سره برابر شو د ماینس جی ان ټو x divided by l دا جیم کانسٹنٹ دے دا ارتھ سرفیس باندې چې کله زنګ سره اپ سکی چینج ناراضی الٹیچیوڈ کی چینج ناراضی مطلب سیم الٹیچیوڈ باندې ودا جی دا ویلیو صحیح ہمیشہ دا پارا سیم بھئی ہم وایو چې ارتھ سرفیس باندې دے ویلیو 9.8 تا او لینتھ ہوسا دے زنګ سره کانسٹنٹ دے ہمیشہ دا پارا چې کانسٹنٹ مونږ په کانسٹنٹ ٹرم باندې ڈیوائیڈ کوند انگل سره کای یو کانسٹنٹ ٹرم را کای دے جی اور ایل تا مونگا سو ہوئے اومیگا سکوئر ور تا مونگا ہوئے نو اے زنگ سرا برابر شو مینس اومیگا سکوئر انٹو ایکس او بیا چکلا مونگا سکو پروپورشنلٹی ختمو نو ہمیشہ دا پارا مونگا از ایکوال ٹو لگاو کانسٹنٹ وسر لگاو دا شانتی کا مونگا کانسٹنٹ ختمو نو مونگا سو لگاو پروپورشنل بو لگاو اے زنگ سرا پروپورشنل لے ستا مینس ایکس تا دا زنگ سرا سیمپل ہارمونک موشن سدی ڈیفینیشن دے نو مونږ ته پتا ولګي د دې میتھمیټیکل فارم نه چې دا سیمپل پینډولم هو زنګ سره سکه سیمپل هارمونیک موشن کې اکثر د بازنی مخ کې د خلکو سره راځي دا سوال په ذهن کې راځي چې سیمپل هارمونیک موشن زنګ سره صحیح لینیئر وي او دلته کې خو زنګ سره دا سره غلې دی دا کوینیک راغلې دی مطلب د سرکل یو فارټ زنګ سره راغلې دی نو دا بیا زنګ سره سیمپل هارمونیک موشن څنګه شو
او هر کله چې مونږ دا اخلو نو مونږ دا انګل سا اخلو ډیره زیات سمال الو چې کله دا تیټا صحیح ډیره زیات سمال یا دې دا ویلیو صحیح وړو کې نو دا زنګ سر سر راځي جسٹ لائک پلیٹ سرفیس راځي لینیئر راځي دا سمال انګل دا پاره دا لینیئر دې ځکه مونږ وایو چې دا زنګ سر سمپل هارمونیک موشن دې زنګ سر سمپل پینڈولم چې دې دا هم زنګ سر سمپل هارمونیک موشن डिफिनीशन सके उबे कह मुंगवायु सैंपल फेंडुलम सदे जंग सरा द सैंपल हार्मोनिक मोशन द जंग सर द सैंपल हार्मोनिक मोशन एग्जाम्पल दें वापस बदा टॉपिक मुंग सकू रिवाइज को सैंपल फेंडुलम मुंग सतावायु कलच मुंग यो फॉइंट मास अटैच को सता इन एक्सटेंसिबल एंड वेटलेस स्ट्रेंथ आवागा मुंग कनेक्ट को सता यो फिक्स सपोर्ट दे अरेंजमेंट तमुंग सवायु सैंपल फेंडुलम आयु कलची पदे बाव बांधी मुंगा फोर्स उलग उन्दा डिस्प्लेश एक्सट्रीम पोजीशन था अदे वेट पर डाउनवर्ड डायरेक्शन की सके फोर्स लगे द वेट ये हमेशा पर डाउनवर्ड डायरेक्शन की इंदाम कंपोनेंट द रिजल्ट को यो कंपोनेंट जंग सर एम जी साइन थीटा दे बल कंपोनेंट जंग सर एम जी कॉस थीटा दे उस टेंशन न स्ट्रेंग एम जी कॉस थीटा द्वान दे ओबल इफेक्ट सके कैंसिल कह दी छी दे मीन पोजीशन तराजी द सदवजीना द एम जी साइन थीटा द वजीना दे मीन पोजीशन तराजी دل دکې چې مونږه سمرا فورس لگاولې او دمرا فورس پدې کې سکیږي سٹور کېږي دا دوانه یو ولته پسې کې دي پاپوز ډایریکشن کې دي دا نیوټن سیکنډ لا مطابق سمرا فورس چې مونږ پدې باندې سکو اف لای کو هغه برابر اف از ایکوال ټو ام اے او ریسټورینګ فورس مونږه وې چې دا ام جی ساين تیټا دا برابر دی ام جی ساين تیټا برابر دی دا دوانو دا ویلیوز مونږه په ایکویشن 2 کې سکو پټ کو ام اے برابر شو دا ماینس ام جی ساين تیټا उस एम द एम सर सकी कैंसल की गई साइन थीटा मुंगा हमेशा द पारा वायु परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय हाई फोर्टिन्यूस परपेंडिकुलर जंग सर एक्स दे हाई फोर्टिन्यूस से जंग सर द एल बराबर दे और ए जंग सर बराबर शो द माइनस जी एक्स डिवाइडेड बाय एल जी ऑफ द एल द वैल्यू से द कांस्टेंट द ऑर्कल जी कांस्टेंट मुंगा खत्म हो द अगर पारंगा से लगो प्रोपोर्शनलिटी लगाओ एक्सेलरेशन प्रोपोर्शनल शो सता डिस्प्लेसमेंट ता नेगेटिव साइन मुंग त शो कई छिदा हमेशा द पारा पा अपोजिट डायरेक्शन की Thank you.